په روزګان ولایت کې درې بېلابېلې دښمنۍ حل او په دوستۍ بدلې شوې دي. د روزګان ولایت د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اورېدلو ریاست محتسبینو د ځایي مسؤلینو او قومي مشرانو په همکارۍ درې بېلابېلې د ځمکې او قتل په سر رابلاړې شوې دښمنۍ حل او په دوستۍ بدلې کړې دي. د روزګان ولایت د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اورېدلو رئیس مولوي عبدالحی عمري د یاد خبر پخلی کوي او وایي چې د ځمکې پر سر باندې د درو کاریزو په منځ کې یو موضوع شخړه پیښه وه، نو تقریبا د 10 کالو راهیسې په دغه مشکل په دې مابینځ کې وو، خو بیا د دوی په هڅو باندې بیا دغه صلح سره وسوله. د روزګان ولایت جورې ولسوالۍ کې یو تن قتل شوی و په قتل خطا سره د مجاهدینو طرفه څخه تقریبا 3 کاله کېږي چې هغه امیر صاحب په منځګړیتوب بیا دا صلح وسوله. بلخوا یو تن دیني عالم قاري سید ذکر الله هاشمي د ټولنې په اصلاح کې د امر بالمعروف شتون اړین بولي او زیاتوي چې نو واقعیت چې دا ډېره ښه لاسته راوړنه ده او په عین وخت کې د خلکو د وزارت بالمعروف د مسؤلینو د محتسبینو په مابین کې اړیکې قوي کېږي. د دوی په اهمیت د دوی په کار باندې ټولنه د موږ نوی نسل ښه پوهېږي او له دوی سره بیا همکاري کوي، هم د دې خبرو ته انشاءالله غوږ نیسي. خدای دې نور هم دوی ته توفیق ورکړي. ورته مهال د روزګان ولایت یو تن قومي مشر حکمت الله حکیمي د امر بالمعروف او نهي عن المنکر محتسبینو کړنې ستایي او په خپلو خبرو کې وایي چې امر بالمعروف ریاست محتسبین د دې ترڅنګ چې خلک په شو امر او د بدو څخه منع کړي، ترڅنګ یو شمېر هغه د وطن په خیر او په ښېګڼه کارونه کوي چې دغه وطن ورته ضرورت لري، لکه دلته د شخړو د ختمولو یا دوو کورونو یا دوو قبیلو ترمنځ د بدۍ د ختمولو په پروسه کې دوی خپل رول ادا کړي. د دوی د دغو لاسته راوړنو او د دغو کړنو واقعیت زموږ ټول روزګانیان او په تېره بیا د قومي مشران ډېر خوښ دي. دا په داسې حال کې ده چې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت محتسبینو له دې وړاندې هم ورته لسګونه دښمنۍ حل او په دوستۍ بدلې کړې دي.